کمنه نو تروسه پورې د اړه باندې څه گرفتاری مخه تا نظر راغله. ډېره مننه عمر د یاده تفصیلاتو راکولو. کراچی کې نن د قومي اسمبلی په حلقہ 258 باندې ضمنی انتخابات کیږي. د پولنګ عمل سحر 8 بجې شروع شوی دی. اوس هلته تازه ترین صورتحال سره زموږ همکار عرفان خټک هلته موجود دی. داغې نمبر تفصیل اخلو. عرفان خټک، دا 258 حلقہ ده، دا راته ووایه چې په دې باندې نن سحر په دې باندې پولنګ شروع شوی دی د 8 بجو نه. معلومات به دې اخلو چې په دې حلقہ باندې د اوټرانو تعداد څومره دی، او دا حلقہ چې کم ده نو دا په څه وجه باندې چې کم دی خالی شوی ده، او د کمو ګوندونه داسې دي چې د کمو په مینځ کې چې کم دی نو سخته مقابلې امکانات دي. لږ ساعت کې به موږ سره موجود دي زموږ همکار عرفان خټک. په دې اړه به داغې نه تفصیل اخلو. څنګه چې تاسو ته پته ده چې د قومي اسمبلی په حلقہ 258 باندې نن کراچۍ حلقہ ده، په دې باندې ضمنی انتخابات کیږي. د پولنګ عمل چې کم دی هغه سهار 8 بجې شروع شوی دی، او بغیر د څه وقفې نه بعد دا عمل د ماښام 5 بجو پورې جاري وي. په دې اړه به موږ سره موجود دي زموږ همکار عرفان خټک. داغې نه به تفصیل اخلو چې په دې حلقہ باندې د رجسټرډ اوټران تعداد څومره دي، او کوم ګوندونه داسې چې د هغې په مینځ کې چې کم دی نو د سختې مقابلې چې کم دی نو توقع ده. جی عرفان خټک، دا راته ووایه چې د قومي اسمبلی حلقہ 258 باندې نن ضمنی ټاکنې کیدونکې دي، بلکې شروع شوی دي 8 بجې دا پولنګ عمل چې کم دی نو دا شروع شوی دی. دا راته ووایه چې دې باندې کم څونه امیدواران چې کم دي په دې حلقہ باندې دې ضمنی ټاکنو کې حصہ اخلي، او دا راته هم ووایه چې په دې حلقہ باندې د رجسٹرډ اوټرانو تعداد څومره دی. قومی اسمبلی حلقہ این اے 258 باندې ضمنی انتخاباتو چې کومه سلسله ده هغه نن سهار د 8 بجو نه شروع شوې، کومه بچې بغیر د څه وقفې 15 بجو پورې همدغه سې روانه وي. په دغه حلقہ کې پاکستان پیپلس پارټۍ چې کوم کاندید دی حکیم بلوچ بشمول 14 کاندیدان چې دي هغه د دې حلقے په انتخاباتو کې برخه اخلي، او تقریبا رجسٹرډ ووټر که مونږ خبره کوو نو 400,000 نه پورته داسې کسان دي د چا ووټ چې په دې حلقہ کې اندراج شوی دی. اوټونو په مخه یعنی ضمنی انتخاباتو په مخه د سیکیورټۍ هم ښه خاطر خواه انتظامات چې دي هغه شوي دي. په زرګاو شمېره کې نه صرف د پولیس محکمې زلمو ډیوټي چې ده هغه لګولې شوې ده، بلکې رینجر زلمی چې دي هغه هم په خلکې کې تعینات کړی شوي دي. نه صرف په خلکې کې تعینات کړی شوي، بلکې هغوی په پولنګ سټېشن باندې هم تعینات کړی شوي دي، او سیکیورټۍ په حواله سره ښه خاطر خواه انتظامات چې دي هغه شوي دي. بل طرف ته به فخر دغه خبر هم درکما چې پاکستان تحریک انصاف د وړاندې نه په دغه خلکې باندې چې کوم انتخابات کېدل د هغه انتخاباتو نه د بردرۍ اعلان چې دی هغه کړی وو. بیا متحده قومي موومنټ هم په دغه خلکه باندې چې کوم انتخابات کېدل یعنی این ای 258 په هغې کې انتخاباتو کې برخه نه اخیستلو اعلان چې دی هغه کړی دی. خو بیا هم د پاکستان پیپلس پارټۍ حکیم بلوچ کم چې مسلم لیگ نواز ډلې په ټیکټ باندې دغه خلکې نه انتخاب شوی وو، بیا وروسته مسلم لیگ نواز ډلې نه مستعفی شوی وو او دغه خلکې نه هم استعفا چې وه هغه ورکړې وه، بیا هغه پاکستان پیپلس پارټۍ ته تللی وو. نو اوس پاکستان پیپلس پارټۍ یو ځلې بیا هغه ته په دغه خلکه باندې ټیکټ چې دی هغه ورکړی دی. نو که مونږ خبره وکړو نو حکیم بلوچ کم چې د پاکستان پیپلس پارټۍ سره تعلق ساتي د هغه به شمول 14 داسې کاندیدان دي کم چې په نننی ضمنی انتخاباتو کې برخه چې دي هغه اخلي. داسې فکر کېږي چې حکیم بلوچ په مقابلې کې څوک شته چې دي هغه نه دي، څوک حکیم بلوچ ته ټف ټایم چې دي هغه نه شي ورکولی. حکیم بلوچ په ښه په اسانه باندې کومه سلسله ده هغه په یاد خلکه کې روانه ده. جی فخر، ډېره مننه عرفان خټک د تفصیلاتو راکولو. د کراچۍ حلقہ ان 258 باندې نن ضمنی ټاکنې کیږي. دې حلقہ باندې چې کم دی نو 14 کاندیډیټ چې کم دي د مختلفو ګوندونو هغې په دې ضمنی ټاکنو کې حصہ اخلي. دې نه علاوه چې کم دی نو 400,000 رجسٹرډ ووټر چې کم دي نو هغه په دې حلقہ کې موجود دي، او په دې باندې چې کم حکیم بلوچ مخکې چې د تعلقي پاکستان مسلم لیگ نون سره او هغه او د پیپلز پارټۍ د طرف نه چې کم دی نو دې ضمنی ټاکنو کې حصہ اخلي. ډېره مننه عرفان خټک د تفصیلاتو راکولو. کراچی کې د ټارګټ کلینګ پیښو کې یو وار بیا تیزواله راغلی، او ګلشن اقبال سیمه کې د نامعلومو وسلوالو په ډزو د ټرافیک پولیس ډی ایس پی شهید شوی. بلخوا یونیورسټي روډ باندې هم شرخوخو په ډی ایس پی ظفر حسین ډزې کړې دي، ولې هغه بچ پاتې شوی دی. پولیسو تر مخه د ډزو لومبه پیښه د ګلشن اقبال په کنیز فاطمه سوسایټي کې هغه وخت مخې ته راغلې ده کله چې نامعلومه شرخوخو د ټرافیک پولیس ډی ایس پی فیض علي په ګاډي ډزې وکړې. د ډزو په نتیجه کې ډی ایس پی او د هغه ملګري سخت ژوبل شول، کم چې په سمدستي توګه نږدې هسپتال ته منتقل کړل شول. ولې ډی ایس پی فیض علي هسپتال کې سا ورکړه؟
پولیس وای چې دغه دواړه اهلکار د سپریم کورټ چیف جسټس انور ظهیر جمال د کراچۍ دورې پر مهال د ټریفک انتظاماتو جایزه اخیستو وروستو کور ته روانو دین علاوه یونیسټي روډ باندې هم وسلوالو د ډی ایس پی ګلبرګ ظفر حسین په ګاډي ډزې کړې دي ولې هغه بچ پاتې شوی دی وزیر اعلی مراد علي شاه د دواړو پیښو نوټس اغستې او آی جی پولیس نه رپورټ غوښته دی بلخوا آی جی پولیس اهلکارو ته د چمتو اوسېدو او بلټ ټروپ جیکټ استعمالولو هدایات جاری کړې دي او ویلي دي چې ښار کې د گشت او د تلاشۍ عمل د نور هم سخت کړی شي د پنجاب صوبائی کابینې یولس نوي وزیران شامل کړی شوي دي چې بنن الف اوچتوي د ذرایعو تر مخه د پنجاب کابینه کې د یولس نوي وزیرانو شاملولو باقاعده نوټیفیکیشن هم جاری کړی شوی دی ذرایع زیاتوي چې دغه وزیرانو کې جهانگیر خانزاده نغمه مشتاق امان الله شادی خیل خواجه عمران رانا مقبول سید رضا علی گیلانی ملک احمد یار ہنجرا مہر اجاد احمد ذہیم قادری محمد نعیم اختر خان خواجہ سلمان رفیق شیخ علاؤالدین او منش اللہ بٹ ہم شامل دی دین علاوہ ملک محمد احمد خان اور رانا محمد ارشد باد وزیر اعلیٰ پنجاب خصوصی مشیران مقرر کرے شوی دی دا ذرائع و ترمخہ دا پنجاب نوی مقرر کرے شوی یولس وزیران او مشیران بانن حلف اخلی ہیملٹن ٹیسٹ کے دا وقت دا نیوزی لینڈ بیٹنگ جاری دی او میچ کے کوربر ٹیم دا پاکستان پزد خپل پوزیشن مستحکم کر دی ہیملٹن خار کی جاری دا سیریز دویم او اخیرنی ٹیسٹ میچ کے کوربر ٹیم دا سلورم ورزی لوبا دا خپل دا ہر کلی پا حوالا تقریب با نن کی گی بلخوا دا فوز ترجمان ویلی دی چی نامزد آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوا پنم چلی دون کی ٹول سوشل میڈیا اکاؤنٹو نجالی دی د پاک فوج ترجمان ادارې آی ایس پی آر لخوا جاری شوی بیان کې ویلي شوی دی چې د آرمی چیف د کمان بدلولو دستور باندې نن جی ایچ کیو کې کیږي د بیان تر مخه دغه خصوصي دستورې لپاره په جی ایچ کیو کې ریهرسل هم روان دی دغه رنګ چیئرمین جوائنټ چیف آف سٹاف کمیټي جنرل زبیر محمود حیات ته هرکلی ویلو په حواله دستور با جوائنټ سٹاف هډکوارټر کې نن کیږي سرکاري خبر ادارې وایي چې جوائنټ سٹاف هډکوارټر تبا راتګ بعد درې واړو فوجونو ځوانان جنرل زبیر محمود حیات تا ګارډ آف آنر وړاندې کوي دې دستور کې بعد درې واړو فوجونو اعلی افسران هم ګډون کوي بلخوا د ایس پی آر یو بل بیان کې ویلي شوی دی چې نوې نامزد آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوا په نوم سوشل میډیا باندې موجود ټول اکاؤنٹونه جالی دي بیان کې زیاته کړه شوی ده چې جنرل قمر جاوید باجوا په فیسبوک ټویټر یا د سماجی رابطو نورو ویب پاڼو باندې هیڅ قسمه اکاؤنٹ نه لري د پاک فوج سلکر جنرل رائل شریف د خپل ابائی کلی کجاوا دوره کړی او د میجر شبیر شهید هسپتال پرانسته کړی دا د پاک فوج ترجمان ادارې آی ایس پی آر بیان تر مخه آرمی چیف جنرل رائل شریف د گجرات خار د کجاوا کلی دوره کړی دا جنرل رائل شریف کجاوا کلی کې د میجر شبیر شهید هسپتال پرانسته کړی دا آرمی چیف جنرل رائل شریف د هسپتال مختلفو شوبو او وارډونو معاینه کړی او داخل مریضانو سره خبرې اترې هم کړې دي پاکستان کے دا امریکی سفیر ڈیوڈ ہیل جنرل قمر جاوید باجوا دا پاک فوج نوی سر لکھ کر نامزدگی ہر کلی کڑی او ویلی دی چی امریکہ بعد طرح گرے پزد جنگ کی پاکستان سرا پشری کا حلی زری جاری ساتی ڈیوڈ ہیل لخوا جاری شوی بیان کی دا خپل ملازمت مدہ کامیابی سر پورا کولو باندے آرمی چیف جنرل رائل شریف تا مبارک ورکل شوی دا ڈیوڈ ہیل ویلی دی چی امریکہ دا پاک فوج نوی سر لکھ کر پہیز دا جنرل قمر جاوید باجوا دا ٹاکنی ہر کلی کوی داغه وینا وا چې واشنگتن انتظامیه باد طرح غره پزت د پاکستانی حکومت او فوجي چارواکو سره په ګډه کار جاری ساتي ډیوډ هیل زیاته کړه چې د گاونډي هیوادونو خلاف پاکستانی خورا نه استعمال دو په باب لبا د اسلام آباد انتظامیه مرستا کول شي د هندوستان پخوانی آرمی چیف بکرم سنگھ د پاک فوج نوی سلکر جنرل قمر جاوید باجوا شاندار او پېښور فوجي ګرځولې او بھارتی حکومت ته مشوره ورکړې چې پاکستان سره د هر قسمه اړګړې نه ډډه وکړي خبري ایجنسو تر مخه د هندوستان پخوانی آرمی چیف بکرم سنگھ د پاک فوج نوی سر لکر جنرل قمر جاوید باجوا د پېښورانه کار کردګې ستاینه کړه دا بکرم سنگھ ویلی دی چې جنرل قمر جاوید باجوا د لائن آف کنټرول د شخړو مکمل او وسیع تجربه لري او بھارت د اوس په ایل او سی او پلو باندې محتاط اوسي بکرم سنگھ دا هم ویلی دی چې د قمر جاوید باجوا د ایل او سی دواړه اړخ علاقو او حالاتو نا مکمل خبر دی
याद दी विच जनरल कमर जावेद बाजवा कांगू के द मुतहिदा कामुनो अमन मिशन के बकरम सिंह सरा द ब्रिगेड कमांडर पतोगा कार कर दे द खजानी वफाकी वजीर इसाक डार और नामजद जॉइंट चीफ्स ऑफ स्टाफ कमेटी चेयरमैन जनरल जुबैर हयात नामजद द आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा दा पर नवी जिम्मेवारो मुबारक वर कर दा तजरायो तरमखा वफाकी वजीर खजाना इसाक डार और नामजद जॉइंट चीफ्स ऑफ स्टाफ कमेटी चेयरमैन जनरल जुबैर हयात नवी नामजद आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा सरा टेलीफोन पर जरिए खबरी कड़ी और हगते सौके लपारा पर नामजद के दो मुबारक वर कर दा तजरायो तरमखा दा हम वही दी छे मौका बांदी द मुल्की सिक्योरिटी सूरत हाल बांदी हगी खबर अतरे हम कर दी नवे आर्मी चीफ नामजद के दो नपस जनरल कमर जावेद बाजवा ता द उम्बारक वर कवलो लड़े रवाना दा औ सियासी औ अस्करी मशरान हगत आ टेलीफोन सरसरा बराए रास्त उम्बारक की हम वर कवी द खबरों सिलसिला बजारी सात को वक्त बड़े शांति दमे खैबर न्यूज सरो से पखपरवाना के तास्तो वायो जले ब्या हर कले दफाक फौज नवे सिपा साला टाकने पर हवाला 1300 रजरासी जारी गंगूसी और पर मीडिया तजिए खत्म शिवी दी सदर ममनून हुसैन द वजीर आजम पर एडवाइस लेफ्टिनेंट जनरल कमर बाजवा था द जनरल पर ओहदा तरक्की और कड़े और आगे द फौज नवे साल लखकर मुकर्रर कर दे जनरल कमर जवेद बाजवा द पाक फौज नवे सर लखकर टकल शवेदी हगब अपन अविष्टम नवंबर दखपले सौके मशरी संभालवी वजीर आजम मियां नवाज शरीफ दखपलो सवाबदी इख्तियारातो दलान दे द्री स्टार लेफ्टिनेंट जनरल कमर जवेद बाजवा ता सलोर स्टार जनरल ओहदे बांधे तरक्की वर कड़े और द पाक फौज नवे सर लखकर ये मुकर्रर कड़े दी जनरल कमर जवेद बाजवा साली रिश्तम अक्टूबर काल नूला सवा आतिया के पोस्ट के कमीशन तरलासा कड़े हगा तालुक द पोस्ट इन्फेंट्री बलोच रेजिमेंट सरा दी नवे टकल शवे सर लखर दा महाल जीएचक्यू के द इंस्पेक्टर जनरल ट्रेनिंग एंड एलिवेशन पसों के जिम्मेवारी तरसरा कवी इंस्पेक्टर जनरल ट्रेनिंग एंड एलिवेशन हगा सौकेदार चिकुम बंदी आर्मी चीफ मुकर्रर के दो नवड़ांदे जनरल रईस शरीफ हम वो जनरल कमर जवेद बाजवा दल असम कोर द कमांडर पसों के द्रे जला पाते शवे और हगा द द्वश पेतम पीएमए लांग कोर्स फारिग उल तहसील दे नवे सर लखर जनरल कमर जवेद बाजवा तालुक चिदा पोस्ट कुमे इन्फेंट्री रेजिमेंट सरा दे हगा रेजिमेंट ना आर्मी चीफ जोड़े दो वाला सलोरम अफसर दे दिन अवड़ांदे द पोस्ट जोड़ शवे मशारान जनरल यहया खान जनरल मिर्जा असलम बेग और जनरल इश्वाक परवेज क्यानी तालुक हम द दगा रेजिमेंट सरा वो द पोस्ट मौजूदा सर लखकर जनरल रईल शरीफ बा पनविश्तम नवम्बर द पोस्ट सर लखकर सौके न रिटायर सी और द पोस्ट कमान ब नवे सर लखकर जनरल कमर जवेद बाजवा ता वर्कवले सी द कमान वर्कवलो लपारा ब दस्तूरा पनविश्तम नवम्बर जी एच क्यू हाकी ग्राउंड की तबिया कवले सी चिपके जनरल रईल शरीफ बा द पोस्ट कमान अलामती चढ़ी नवे सर लखकर जनरल कमर जवेद बाजवाता उड़ांदे कवि लियाकत अली खटक खैबर न्यूज इस्लामाबाद द खैबर पुख्तुनख्वा वजीर आला परवेज खटक वेली दी चहगुई द पुख्तुनख्वा पुलिस द हर रकम सियासी मुदाखलत ना आजाद कड़े अवागो शाहबाज शरीफ ला मशवरा वर कड़े चि पुलिस दे द सियासी मकसदुन ला पारा न इस्तेमाल हुई प दुनिया के हाग मुल्कुना पर मख्तक कड़े चाची पर इदारों की सियासी मुदाखलत खत्म कर दे लाहौर की द तहरीक इंसाफ प्रोफेशनल फोरम लखवा सेमिनार था द वेना पर वक्त परवेज खटक उल चि द पुख्तुनख्वा हुकूमत पतेरो द्रेव कालू के रिकॉर्ड कानून साजी कड़े अवागुई पर पुलिस तालीम और सेहत महकमेना सियासत खत्म कर दे खैबर पुख्तुनख्वा हुकूमत द मालदार और गरीब लपारा मसावी निज़ाम तालीम राइज कड़े और कचरे दहागुई हुकूमत द बराबर मुकवर नकड़ा नो उलसपा जरूर दहागुई ग्रेवान उनीसी पले वेना पर वक्त परवेज खटक ज्यादा तकड़ा चे हगुई ना उलस तपूस कवि च पंजाब के मेगा मनसूबे जुड़ेगी वोले खैबर पुख्तुनख्वा हुकूमत हिस नदी कड़े खैबर पुख्तुनख्वा हुकूमत होम ओवरहेड और मेट्रो बस मनसूबे शुरू कड़ी और दम याज के पास बापे खबर के द मेट्रो बस प्रानस्त कवि हगुई दगा पैसे पर तालीम और सेहत खर्च कवल गुख्तल वाली उलस ताखाई चे हगुई होम मेगा मनसूबे जोड़ वलिशी पदगा मुकाद खैबर पुख्तुनख्वा असेंबली स्पीकर असद कैसर होम कोंडेता वेना उकड़ा अवी वेल ची वजीर आजम द सी पैक मनसूबे ना द पाकिस्तान पजे द पंजाब मनसूबा जोड़ कड़े और प सी पैक मनसूबे खैबर पुख्तुनख्वा सूबा पर मुकम्मल तोगा नजरअंदाज करे दा अगवी गुख्तन कवि ची वजीर आजम दे द खैबर पुख्तुनख्वा उलस सरा बनियती ने कवि सेमिनार की सूबाई वजीरानों पर खैबर पुख्तुनख्वा की द तालीम और सेहत पर शुबों के पशवी असलाहतों शुरुकावता ब्रीफिंग होमवर्क लो अवी वैल च खैबर पुख्तुनख्वा हुकूमत सुबह के इनकलाबी बदलून रावस्ते और द पलडाट सर्वे तरमखा खैबर पुख्तुनख्वा तेरो द्रेव कालों के प गुड गवर्नर्स तालीम सेहत और द माहौलियातों पर शुबों के द पंजाब ना उड़ान दे तलेदा
पाकिस्तानी बॉक्सर मोहम्मद वसीम WBCC स्लोअर फ्लाईवेट टाइटल नु पखपल नुम कर दे बलूचिस्तान सरा ताल्लुक लरुन की मोहम्मद वसीम फिलिपाइनी बॉक्सर गेमल मेग्राम होता शिकस्त पर कर दे पाकिस्तानी बॉक्सर मोहम्मद वसीम दखपल कैरियर दौरान योबल एजाज तलाशा कर दे WBC सिल्वर फ्लाईवेट मुकाबला के फिलिपाइनी बॉक्सर गेमल मेग्रान होता मातेवर कर दा दिन उड़ान दे हूं मोहम्मद वसीम सिल्वर फ्लाईवेट टाइटल पखपल नुम करो पाकिस्तानी बॉक्सर मोहम्मद वसीम तापर टाइटल गटोलो सदर ममनून हुसैन वजीर आजम नवाज शरीफ वजीर आला बलूचिस्तान और दमल नूर यौशमीर सियासी मशरानो मुबारक वर कड़े और दाग दख कारकर्दगे स्थायने कड़दा द बलूचिस्तान क्वेट सरा ताल्लुक लरुन की बॉक्सर मोहम्मद वसीम द WBC सिल्वर फ्लाईवेट टाइटल पखपल नुम कर दे छिपा क्वेट के धागा पकोर की यौबल मिठाया निवेशी दी और धागा द नोरू कामयाबो द पारे दुआगाने हम कर दी द नोर तफसील पारा गुरु द समत शबनम दा रिपोर्ट د کوټسرا اړه لرونکي باکسر محمد وسیم یو ځل بیا د خپل واد نمبرو شان کړی په جنوبی کوریا کې روانه لوبه کې و خپل حریف لوبغاړي د پالپاین میګرامو ته ماته ورکړه او WBC سلور فلای ویټ ټایټل په خپل نام کړی د لوبي د ګټلې پاړه د محمد وسیم باکسر ورور داسې وایي ډېر خوشاله یو چې د فایټ یې وګټي او د خپل ملک او د خپل قوم نوم یې ګل لوړ کړي اور مخت چم دے نور پچونه چی راضی اغه کی من انشاء الله پاکستان انشاء الله جنڈے بلے راوی رنکی د باکسر محمد وسیم په بریا باندې پاکوټ کی یو په بل میټای یعنی و ویشل سوی او د محمد وسیم د نور بریا او لپاره دعاګانی هم وسوی میں بہت خوش ہوں جو ہمارے وسیم بھائی نے جیتا اور ملک کا نام روشن کیا اور میں انشاء الله تعالی یہ میں ہم اور بھی دعا دیں گے जो अल्लाह पाक इनको और इनका साथियों को अल्लाह कामयाब करे बस अल्लाह जो खैर फरदे के साथ उसे ले आए इंशाल्लाह पाकिस्तान के लिए हमेशा पाकिस्तान का नाम रोशन करेंगे द जनूबी कोरिया शहर सेवल की ददवाड़ लोबगाड़ तरमेंस क्लाक मुकाबला वसवा چپ دولس راوند روانه لوب کې محمد وسیم د 113 په مقابله کې 112 پوینټ باندې بریا تر لاسه کړه زه خو په کوټه کې د محمد وسیم پر کور باندې داغه د دوستانو او خپلوانو غړنګونه تر سترګو کیږي چې یو بل ته مبارکیاني ورکوي او د محمد وسیم د نور بریا او لپاره دعاګانې کوي ځکه چې محمد وسیم نه یوازې د خپل یواد نوم لوړ کړي بلکې په نړۍ کې هم خپل نوم روښانه کړي کیمرامین سلمان سنی سره سمد شبنم خیبر نیوز کوټ د ملکن الډن ډېر سره تعلق لرونکو د پښتو ژبې ستر سندرغاړي سردار یوسفزئی ولس کلین زوی په داسې رنز اخته دی چې ډاکټران پر هم حیران دي د دې رنز علاج امریکا یا انګلستان کې کیدی شي کم چې د سردار یوسفزئی د وس خبره نه ده د هغوی د زوی علاج لپاره د تابعیا شوی چیریټي شو تفصیل وګورو د محمد اسرار په دې رپورت د ملکن الډن ډېر سره تعلق لرونکي پښتو ژبې خبر پښتونخوا ستر سندرغاړي سردار یوسفزئی یو ولس کلن زوی پنځم جماعت طالب علم زلان په داسې رنز اخته دی چې ډاکټران یې په علاج حیران دي د زلان په هیپ ایریا کې رسولې ده چې له وجې یو وخت په اوږدیږي سم کېناستې شي نه ودرې دی او نه سم تلې شي د درد اندازه خو به زلان ته کیږي زما خپل باندې ډېر درد دی او سکول ته هم نشم تلې په سکول کې ډېر سات نشم کېناستې او زه لبیم نشم کولې د ماشومانو سره زوبای کې کلک زین نشم کېناستې امې چې ترالم تکلیف یې د زلان پلار سردار یوسفزئی د خپل وس نه بهر د زلان د علاج کوششونه وکړل خو علاج په پاکستان کې نه انګلستان یا امریکا کې ممکن دی چې سردار یوسفزئی په امتحان کې غورځولې دی مونږ نه څونه کې دې شو هغه مو کړ مطلب ما د پر ریټایرمنت واخستو هغه پیسې هم پول کولې نور چې سره سو هغه مو لګول سو ریزلت رانه لو چې دې خشي ډاکټرانو په وینا چې هغه وایي چې د دې هیڅ یو کار مونږ دلته نشو کولای کومګې کو نو د د خپل با مطلب شلیږي دا با خرابي نو بس مونږ خپل کوشش کړی دی باقي د الله مرضی ده چې سالا فیصله کوي او کیږي سکه دی شي دا څنګه دی چې مونږ وایو چې کم نکیږي او غدي زماته پاره شي کم کو پاسیبل امکان لري او دا څه کوي دی شي نو کاینلی زماده بچي ژوند په بچ کیږي
د زلان په علاج او نورو خرچو 1 کروڑ روپے لګخ پوره کولو په کوشش 13 شپه چکدره کې د یارانو محفل په نوم د چیریټی شو تابعه وشوه چې پکې د خصوصي میلمه په خبر ناستر وکیل لطیف اپریدی، ستر شاعر رحمت شاه سائل، خیبر پختونخوا وزیر اعلی مشیر شکیل خان، این پی سواد ضلعی صدر شیرشاه خان، ملک محمد زیب خان سرا، کوز دیر ملکن، سواد، بنیر او نورو سیمو سره تعلق لرونکو ګڼ شمېر سیاسي، سماجی او ادبی خلکو شرکت کړی و. په دې مقاوه نه کوونکو د پن، هنر او ادب سرا وابسته خلکو د کردار ستاینه وکړه او د سردار یوسفزی د زوی علاج قومي ذمہ داری وګرځوله او په دې سلسله کې د خیبر پختونخوا او مرکزی حکومت په خاموشۍ د افسوس اظهار وکړو. په دې شو کې په مشکله 2.5 لک روپۍ غونډې شوې چې د کروڑ په مقابله کې ډېری کمی دي. د نور محنت او مرستې ضرورت دی. سردار یوسفزی همیشه د خپل پن او وینا په ذریعه نور ولس ته خوشحالي ورکړې ده، خو نن دی د خپل زوی زلان د علاج لپاره دردمند دی. ګورو چې د ده د درد دوا څوک جوړیږي. محمد اسرار، خیبر نیوز، الډنډیری، ملکن. دا اتر دے دما مهم خبرونه. د نورو خبرونو اپډیټ سپاره کته شی زموږ ویب سایټ خیبر نیوز .tv. د بل بلټن پورې اوس اجازه غواړو. الله پامان.